الله الرحمن الرحیم او خلقا مما یکبرو یا په پیدایش باندې مما پاغی باندې یکبرو چلوی لگی گران لگی فی صدورکم بسینو ستاسو کی فسیقولون حاضر دی چوائی بدئی من یعیدنا سوک دی چی دوباره با پیدا کی منگ لرا قل الذی ورتو یا غزات فطورکم چی پیدا کری وی تاسو اول مرتن پاول زل باندی فسیضعدون الیکا حضر چڑکی با تا روسم سرون اخبل ویقولون وائبا متاہو کلب ودا قل ورتو یا عسا قریب دا ان یکون قریبا دا جشی دا نزدیم یوم پاغرز بانی یدعوکم چراو ببلل شیطاسو فتستجیبونا قبلتیابو کی تاسو او بمنی تاسو حکم دا اللہ بحمده سرد صفتنو دا اللہ نام وتظنون او گمان بکوی تاسو الا بستم الا قلیلا چنه تیر کړ تاسو مگر لږ وخت وقلوا یا لعبادی بندگانو زماتا یقول التی چوایی دی اغا مسئلہ هی احسنو چه اغا د خستا مسئلہ د توحید ان الشیطان یقینا شیطان ینزع بینهم وسوسه چی په منځ دی کې ان الشیطان یقینا شیطان للانسان د پر د انسان عدو مبینا دشمن د ښکارا ربکم رب ستاسو عالم پویږي بكم بتاسو باندې یشا یرحمکم کچرتا خوغی نم رحم بوکی بتاسو باندې او یشا یعذبکم کچرتا خوغی نو عذاب بدر کی تاسو تا وما ارسلنا کاو ندر علی گلی منگتال را علیم پدی بانی وکیلا ساتن کے ذموار